بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ملګرو، تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مشي ویم ملګرو. په دې نننی کلاس کې بزرګ تاسو ته فیر اف ور کوم، هغه ټکی به درته کوم چې د هغې پرونانسیشن یو رنګي، یعنی هغه یو رنګي ویل شي خو د هغې معنی چې کومه دی هغه بالکل د یو بل نه بدلی. راځئ چې کلاس شروع کړو. اکسپټ، اکسپټ وی یو شی قبلول. آی اکسپټ د انوایټیشن آف اسد، ما دا اسد دعوت قبول کړو. بل اکسپټ دی علاوه. آل ور پریزنٹ اکسپټ اسد، ټول موجودو د اسد نه علاوه. که موږ وی چې یو ځای کې ټول خل موجودو او صرف اسد پکې نه موجود، نو په انګلیش کې به وی آل ور پریزنٹ اکسپټ اسد. نو نو وی پیژندل تا. آی ډونٹ نو هم، زه هغه نه پیژنم. که موږ یو کس یادو چې زه هغه نه پیژنم، نو په انګلیش کې به وی آی ډونٹ نو هم. بل نو دی نه، یعنی یو انکار کول. نو هی از ناٹ مائی برادر، نه هغه زما ورور نه دی. میټ غوښه، غوښې ته په انګلیش کې وی میټ. آی ډونٹ لایک میټ، زما غوښه نه ده خوښه. که موږ وی چې زما غوښه نه ده خوښه، نو په انګلیش کې به وی آی ډونٹ لایک میټ. بل میټ دی دا وی ملاقات ته. وی شل میټ ټومارو، موږ به سبا ملاقات کوو. که موږ یو کس ته وی چې موږ به سبا ملاقات کوو، نو په انګلیش کې به ورته وی وی شل میټ ټومارو. لیسن وی سبق ته. یو بل لیسن دی هغه اورېدلو ته وی. ډېر خلک ما لیدلي دي چې هغه په پوسټ کې د اورېدلو لیسن لپاره د سبق لیسن استعمال کړی، یا مطلب د سبق لیسن لپاره دا بل د اورېدلو لیسن استعمال کړی. نو ځکه ما دا ورس تاسو ته په دې کلاس کې هم راوړو. ریډ اوټ د لیسن، سبق واوروا. که موږ یو کس ته وی چې سبق واوروا، نو په انګلیش کې به ورته وی ریډ اوټ د لیسن. آی ایم ډیډنٹ لیسن، ما وانه اورېده. آی ایم دی کې نه راځي، ډایرکټ به آی ډیډنٹ استعمالوي. دې کې د مانا هم غلطي شوې ده. آی ډیډنٹ لیسن، ما وانه اورېدل. فیر هیستا، شی از ویری فیر، هغه ډیره هیستا ده. بل پیر دی کرئی ته وی. وٹ از دا فیر فرام پشاور ٹو اسلام آباد، د پشاور نه اسلام آباد پورې څومره کرئی ده. که موږ یو کس ته وی چې د پشاور نه اسلام آباد پورې څومره کرئی ده د گاڑی، نو په انګلیش کې به ورته وی وٹ از دا فیر فرام پشاور ٹو اسلام آباد. ملګرو، دا اوس زموږ یو وړوکی شان تکلاس چې په دې کې موږ تاسو ته پنځه فیر آف ورلد زده کړو. د دې باندې به زه تاسو ته یو غټ کلاس راوړم. اوس لږ مصروفیات دي، انشاءالله په دې به زه تاسو ته یو تفصیلي کلاس راوړم. اوس مال اجازت راکئ. د الله پامان.